چې څوک دا وایي چې احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم حجت نه ده بلکې دا تاریخي هسټری ده د ملحد زنديق کوم او د دې زماني جاوید احمد غامدي ورته د جاوید احمد غامدي چې کوم نظریات تاسو هم هغه نظریات دي او څومره پرویزین او منکرین حدیث دي د ټولو چې کوم نظریات دي اغستا هم نظریات دي لیکن زه نه سوال دا کوم سیمپل سوال چې ته مونږ کوي په کومه طریقې کې بس هغه طریقه مونږ ته بیان کا زمونږ مونږ پرې د خپل مونږ ته دا مونږ په کومه طریقې کې مسلمان خو کنه اقیم الصلاه مونږ قائم کوي مونږ په کومه طریقې مونږ کو مونږ ذکر کو چې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونو ثابت دي احادیث مون حجت منو ته حجت نه مني نو ته مونږ په کومه طریقې باندې کوي قران ته په کومه طریقې را رسیدلی الله ته ډایرکټ ویلي چې دا د الله کتاب دی مونږ راته چې کوم صلات مانی دغه نه مانو راته چې کوم معمول مانی دا مونږ وای د قران نه یوم نه ثابت یو رکعت هم د نشي ثابتوله دغه د لوایو ان بل کتاب الله نازل کړي مونږ دغه د لوایو کنه ته چې کوم کې د دغه تاسو سره کو کنه دغه لمون وایو مونږ ته چې څنګه پینځول وخت کې دغه مونږ وایو کم ځای کې دي لکه کم کتاب کې د الله په دین کې دي چې دغه طریقه مونږ هم بیا کوو دغه دلوایو کتاب نه ده احمق انسان احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي چې هغه مونږ ته په صحیح سند سره را رسیدلي دي احادیث قولی فعلی تقریری حدیث سره مونږ ثابتو ته مونږ نه مانی ته احادیث نه مانی احادیث حجت نه مانی زه تا نه دا سیمپل سوال کوم ته ولې جواب نه راکې ماشاءالله نور حبیب سے ټیټ فورن جواب راکې او پته لګی نه ته جواب کې ولې عار محسوس هي جواب راکا چې منځ کیفیت څه ده د ذکرینو په شان د منځ بمانه ذکر لکه ذکر یو فرقه ده بس هغه ذکر وکړه بس منځ شو دا سکار کوي که څنګه کوي ور مفتی عرفان الله صاحب پرون تا چې موږ باندې دا پیټوی لګولي لکه ما د یو د منکر حدیث دیریا او کافر او پوخ کافر دي چې څوک تاوی چې د قران نه علاوه د نور کتابونه نه مانی نو دا پوخ کافر دی لکه بخاری مسلم نه مانی نو دا پوخ کافر دی نو مونږ تا نه د دیم تپوس کوو چې دغه الله نازل کړي چې دا څوک نه مانی کافر دی که دغه نبی علیہ السلام ځان دغه دین جوړ کړی دا هغه څوک نه مانی نو کافر دی ته مونږ پوي کنه قران ته په کومه طریقې را رسیدلی الله ته ډایرکټ ویلي چې دا د الله کتاب دی دا الله مونږ له ډایرکټ نه وای دا ټول قران الله ډایرکټ وای دا د الله خبرې دي کنه دا مونږ له الله وای ډایرکټ وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم دا وګور الله وای چې په دې ایمان راوړی او دا الله طرف نه حق دی او دا ته چې په کومو کتابونو باندې موږ له کافران و ملحدین را لوي نو دغه په باره کې الله کوم دی ویل چې دا حق دی دغه خطبه یا کنه موږ له وایا مفتی عرفان الله صاحب تا ته دا څنګه را رسیدلې دا قران خو پتا نه نازل شوی کنه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی دا غي نه بعد ته چې چاره نقل کړي دی هغه منی کنه مانی نه نو چې ته من الله منی دا الله کتاب منی نو بیا ما باندې دې تپوس لګي پدې هم تا مشترک وګنه نو بیا ته دې تپوس مانه ولکه ما تا د قران نه بار په دین باندې مشترک نیو زاغه دین نه منم چې الله نه نازل کړي او ته څنګه مانی الله نازل کړي دا کتابونه کنه نبی علیہ السلام د خپل طرف نه دغه دین راج کړي نعوذ بالله ته خدای یو خبرو کنه ته دغه دین باندې دلیل نشته سره نه ته څه کې مفتی مال الله صاحب تا ته دا څنګه را رسیدلې دا قران خو پتا نه نازل شوی کنه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی دا غي نه بعد ته چې چاره نقل کړي دی هغه منی کنه مانی مفتی عرفان الله صاحب دا ته چې کوم سوالونه کوي دا هم ملحدین خدا کوي چې دا قران تاسو سره څنګه رسول تعالی سپه دستا مخ کې نازل شوی وي تا ته وسه پته ده چې دا د الله کتاب دی دا خو ملحدین دا سوالونه کوي هغه سوالونه تم کې او ملحدین مونږ له دا الله بندا مونږ دلوي مونږ په غیب باندې ایمان وروړي او دا د الله کلام دی دا موږ له سچ ښکاري چې دا د الله خبرې دی د الله سچ کلام دی نو موږ باندې اعتراضونه کوي او بیا پاغي سره چې موږ وایو د الله دا کلام سچ دی نو موږ ملحدین یو او ستا په اعتراض دی نو ته صحیح دا ته څنګه خبرې کوي ما عرفان الله صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علی من اتبع الهدى علی منکرین الحدیث
ګوره په دې کې زموږ اتفاق ته چې قرآن ثابت ته منزل من الله دی، شک پکې نشته. زموږ اتفاق په دې کې شته. مسأله دا ده چې دا قرآن ته تر رسیدلې دی، تا باندې ډایرکټ الله وحی کړل، لکه مرزا غلام احمد قادیانی چې وی ما باندې وحی شوی ده، تا باندې ډایرکټ الله وحی کړل، نعوذ بالله. یا تا ته دا چار رسولې دی دا قرآن. مثلا ته د شاه خپل پلار ته ډایرکټ الله اسمان نه ورزولې کته خپل پلار زوی او خپل پلار نه چې پیدا شوی هغه په دې طریقه سو چې د خزي خان په منځ کې میلا پوشو دا غیر الله تعالی ته پیدا کړی، به ستا پلار چې پیدا شو دا غ پلارو به دا غ پلارو به دا غ پلارو به دا غ پلارو ډایرکټ خبر اسمان نه راغله. دارنګ زته نه دته پوس کومه چې د قرآن الله کتاب منی مونږ منو، لیکن سرنګ را رسیدلې مونږ ته تا څنګه را رسیدلې د دې وضاحت کا هغه خلق منی کنه مری. بنارس لالا د مفتی صاحب اهم سوال کوي، د دې جواب ورکول پکار دي. نور کتابونه منل یا نه منل پرې د خوشي دا قرآن مونږ ته چار رسول دی. نبی رسول الله ته الله را ورساو، نبی صلی الله علیه وسلم بیا چاله ورک، هغه بیا چاله ورک. د دې خبرې جواب ضروری دی کنه جی. ګوره سلام علی من اتبع الهدى، الله وحی نازل کړی دا، خو تا ته څرنګه پته لګیدل چې دا د الله وحی ده؟ تا ته چا ویلی دي که ډایرکټ تا ته الله ویلی دي؟ د دې جواب راکم، مختصر جواب ته ډیره کیسې بګی